د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت بیان مشورو کړو او ما د تویلیو چې کله د نبوت نبی علیہ السلام دعوا وکړه الله نبی او رسول راولېږه نو بعضې کسان به مسلمانېدل او بعضو مخالفت کو اکثر مخالفت کو جګړې جوړې شوې او ډېر کمزوري صحابه کرام چې هغوی غلامانو یا وینځې وې هغوی سره ظلمونه شروع شو تر دې حده پورې چې د بعضې سره دومره ظلمونه وشو چې د هغې واقعات او د هغې داستان ویلم ګران دي خود حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو ځل نبی علیہ السلام ته عرض وکړ دا هغه وخت و چې نبی علیہ السلام په دار ارقم کې پټ تبلیغ کوه دار ارقم د صفا د غونډۍ سره خوا کې یو صحابي دی حضرت ارقم رضی الله عنه د هغه کور و د هغه په کور کې به ناست و پټ به یې خپلو ملګرو ته دین خواو دعوت به یې ورکو او چې څوک به مسلمانېدل نو پټ به راتلل د کافرو دومره زور و چې ښکاره چا د کلمې نوم نشو اخیستی تقریبا یو کم څلوېښتو ته چې د مسلمانانو تعداد ورسېد نو حضرت ابوبکر صدیق نبی علیہ السلام ته عرض وکړو د الله رسوله بار وتل پکار دی کولو دا کار شروع کو نبی علیہ السلام پې زړه نو هغه وی لږ صبر وکړې زه به هغه کوم چې ما ته الله وفرمایي چې الله نه ویلې نه کوم او ابوبکر صدیق کلک شو نو نبی علیہ السلام سره صحابه بار وته او د بیت الله په مخ کې ودرېدل او حضرت ابوبکر صدیق اعلان وکړ د کلمې د توحید اشهد ان لا اله الا الله چې د الله نه ما سوا بل رب نشته بل خدای نشته هغوی خو شرک کو د الله نه ما سوا نورو خدایانو ته سجدې کولې یو بوت یې د باران دپاره مقرر کړ باران سوال به یې د هغه نه بل بوت یې د بچو دپاره مقرر کړی بچو سوالونه به یې د هغه نه بل یې د مال او د دولت دپاره مقرر کړی د مال او د دولت سوال به یې د هغه نه کو بل یې د تجارت دپاره مقرر کړی چې تجارت کې به کامیابي د ده نه حاصلو دا قهر د خدای خته خلک و هلکه دا ټول کارونه د چا دي دا د الله دی بچي به هم خدای نه غواړي مال دولت او په تجارت کې ګټه هر څه به د الله نه غواړي او روغ صحت به هم د الله درکوي اوس هم د بعضې خلکو د زیارتونو متعلق دا عقیده ده هلکه دا زیارت د ځم دانې به مې ښه کېږي دا د دانو سپیشلیست او دی بل زیارت ته ځم دا د بادو ډاکټر دی دله چې لاړ شم باد به مې ښه کېږي دا غلطې خبرې زیارتونو له تلل په خپل ځای ښه دي اخو بوتانو هغې له تلل ګناه وه شرک و کفر و زیارت ته تلل هغسې نه ده د زیارتونو متعلق په خپله نبی علیہ السلام فرمایي یو وخت کې حکم کړی وی زیارتونو له به نه ځئ ځکه خلکو به په زیارتونو کې د ګناه کارونه کول او شرکي کارونه به یې کول همدقه چل به یې کول لکه دا زمونږ خلک چې اوس کوم کارونه په پنجاب کې خصوصا کوي سجدې به یې ورته کول اوس هم پنجاب کې زیارتونو ته خلک سجدې کوي دغه قصه شروع ولو نبی علیہ السلام به بالکل به زیارتونو له نه ځئ نو چې کله بیا د خلکو هغه تربیت شو او د خلکو ذهني سوچ برابر که نبی علیہ السلام مبارک نو بیا یې ورته اعلان وکړو نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها تاسو ما د قبرونو د زیارت نه منع کړی وی ځکه تاسو به د جاهلیت رسمونه پکې رواج و
اوس برابر شو قصه سمه شوه نو اوس اجازت دی که تاسو ځای زیارت ته لاړ شئ سړي ته خیرت را یادوي د نیکانو خلکو قبرونو له یا زیارتونو له تلل د شریعت مطابق دا جایز دي دا منع نه ده خو نو داسې خو به نه کوې چې دا باد ښه کوي او دا د دانې ښه کوي دا زیارت او دا زیارت بچي ورکوي او دله به 2 غوټې ورکړي دربوله نو 2 زامن به دې کېږي او که 3 دې ورکړه 3 زامن به دې کېږي دا پکې شریعت کې ګناه ده دا هر څه خیر او شر دا د چا په لاس کې دي دا الله په لاس کې دي دا به خدای نه غواړي وایي یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو وی که ضرر درته ورسېد ګوره حصر دی عربی کې حصر ورته وایي حصر مضبوطه جمله ده ضرر درته ورسېږي په مال کې دانه ورخیږي تبه راشي تکلیف راشي فلا کاشف له الا هو معنا دا ده چې بې د الله نه بل څوک دا تکلیف نشي لرلی دا زیارتونه دا نیکان خلک چې دوی جمدي او دوی به محتاجه شو دوی به چا نه سوال دا چې ته وایې چې دانې راله ښه کوي دا دانو والا زیارت چې بیمار به شو دانې به راوختې ځان له به یې په خپله دانې جوړولو کې خدای ته به یې سوال کړو دونه سوچ زمونږ نشته وی دا ذمہداری اغشتے دا پمندار اخ خدای پاک اغا سیزون رواج دی کنا اغا ششتا زناسا او دل ازم بات پا می خکیگی دا نیک ساڑے بزرگو من دا زیارتونو بد بنوے توہین بنکے دا نیک ساڑے خو کپا دا با باد را لن نو دی بچالتا یا بے ڈاکٹر نے علاج کو یا دا حکیم نے یا بے لوی اللہ تا چلوان اللہ نے بے سوال کو وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَدَّ لِفَضْلِهِ حسن مؤکد جمله ده او تاکیدی او حسر ده پکې چې کم خیر ده الله رسول غواړي څوک یې در نشي غواړي مالک د خیر او د شر الله بنده مالک د خیر او د شر نه دی شریعت مطابق لاړ شه بالکل نبی علیہ السلام په خپل د بقی مخبرې او د شهداء احد نیکانو اولیاء و صالحینو نبی علیہ السلام د احد شهداء ول په خپل حضرت حمزه رضی الله عنه غلوی شهیدانو لبته لیکن دا غختنه او دا سوال کول چې مال بیماری جوړه کا او مال دا چلو کو مال دا چلو کا دا یو کله په خبرې پنځو کې خلک بولتل هغه جیبه رواج ډول کې به پکې پروت شکر چې هغه شی اوس خدای پاک ختم نو چې څوک د چا بتبونه ولا بلا وی ډب د غاړې لاله او زر اغلې متاله او چې تم اخلاص کې د دې تبې د جنجال او جوړ کې د به ډنګ ورکړي لاړې ته به ټول کېچ دا غلط رواجونه دلته زمون په دغه کړنې په غاړه هغه سوری شوه نه وسه موږ ماشومانو سوری شوه وه په ماشوم به سوری وشو پکې وردننه که پورې به یې کړه وی دې سره به سوری لر شي او ماشوړی به یې تاو شکر دی دا څیزونو دین خلکو کې راغی خلک دیندار شو د دې څیزونو نه خدای پاک او دا شوبې او شکونه خلکو ته شیطان پاړه کې چې نبی علیہ السلام مبارک فرمایي وی بعضې وخت کې شیطان په چا په وجود کې ورننوځي نو څه چل پکې پیدا کړي ټوله حضور پاک فرمایي نو بیا ورته وي دې فلانکي له لاړ شه چې دا جوړ دي کړي نو چې هلته لاړ شي نو شیطان ترې راوځي نو خلکو ته وي وګوره که نه جوړ شو وی دا پکې شیطان ننوتې وسوسه ورته واچوي نو مالک د خیر او د شر به څوک ګڼو لوی الله دا نور اسباب دي او واسطې دي او ذرایع دي اسباب ډاکټر د جوړولی نشي دا ستا یو سبب دی ښه دقه رنګې که نیکانو بزرګانو لځې نو دعا ترې وغواړه وی ما دپاره دعا وکړه دعا به درله وکړي دا یو ډېره لویه خبره ده ما له دعا وغواړه به درله دعا وکړي د خدای په دربار کې څه کلمات به درته وښیي هغه کلمات به شروع کړي اوراد به شروع کړي نو بیا د نیکانو دعاګانې خدای پاک قبلوي دا جدا طریقه شو نو جناب دی دا بوتان جوړ کړي دا د باران دی او دا د سوري دی او دا د فلانکي دی او دا د فلانکي دی
نو حضرت ابوبکر صدیق نبی علیہ السلام سره راغی او د بیت الله په مخ کې اعلان اشهد ان لا اله الا الله د دې خبرې گوی ورکوم عقیده مې دا ده چې د عبادت لایق څوک دی یو الله بل څوک نشته سر به د الله ته لګو بل چاته به نه لګو زما د قسمې په دې جومات کې درته وایم یو ځل لاهور ته تللی سید علي هجویري رحمت الله علیه دا خلکو ته دا تاګج بخش دا نوم مو له دې غلطو خلکو ایښودی ټول نوم یې سید علي هجویري دی دا ډېر لوی بزرګ سړی تېر شوی او ډېر لوی نیک سړی تېر شوی قسم مې دی په خدای یو سړی مې ولید چې قبلې ته یې شا کړه او د هغه قبر ته یې مخ کړه په سجده یې ورته او دې زیارتونو کې داسې طریقې جوړې کړې چې خلک ورشي نو سجدې ورته لګوي الله عبادت په یوازې دا نه چې مونځ ورته کوي په داسې طریقه د یو چا تعظیم کول چې ځان انتهایي عاجزه کې او هغه لوی کې او د خپلو کارونو متصرف یې وګڼي چې ما له خیر او شر راکولی شي بچي راکولی شي دې ته شرک وایي هره ګناه به راته خدای وبخي چې توبه دې نه ایستلې او شرک ته خدای نه بخي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء توبه دې وایستله خو شرک هم بخي خو که بې توبې لاړې نو نور ګناهونه که د خدای خوښ وي درته به وکړي معاف پرې کړي پیغمبر به سفارش وکړي بچي به دې سفارش وکړي عالمان صالحان خو شرک الله وایي بلکل نه بخه همیشه لپاره په جهنم کې پروت دي الله دې مصرف دې شرک د رد دپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله اعلان یې وکړ واشهد ان محمد رسول الله د دې خبرې گوی کوو چې نبی علیه السلام د خدای مبارک استاد او ښکلی پیغمبر چې دا اعلان یې وکړ نو بس خلک په ابوبکر راغونډ شو ټول کافران راغونډ شو چې ښکارم قصې شروع کړې حضرت ابوبکر صدیق یې ووهه دومره یې ووهه چې دا پوزه د غریب ماته شو په مخ یې وینې وبهېدې ډېر زیات زخمی شو او چې دومره زخمی شو چې بېهوشه شو بلکل صحابه غریبانان نورم ووهلی شو خو منتشر شو حضرت ابوبکر صدیق د قوم خلک رالل او دې بېهوشه یوړ کور ته یې بېهوشه یوړ او دې خیال و چې یقین لري که دې د دیوالو نه بچ حالانکې ابوبکر څه ماشوم راکوټې سړی نه او نه غلام عمره و د مکې د بنو تیم قبیلې په سردارانو کې لوی سردار خلکو به یې قدر کو قوم د حضرت ابوبکر راغی هغوی له غوسه ورل چې دا زمونږ دا مشر دا سړی دا ولې دې خلکو هغه راغی قوم او د بیت الله په مخ کې اعلان وکړ وی زمونږ سړی که مسلمان دی او د پلار نیکه دین یې پرېښی دی پیشه خپل کار یې پیشه ستاسو د والو ټکولو سره څه تعلق قوم کافر دی مسلمان نه دی وخت کې خو بیا هم پې خفه دي او وی که زمونږ سړی ابوبکر مړ شو فلانکي نه به انتقام وي دا زمونږ اعلان خلک هم پریشان او د مکې سرداران چې واقعي دونه وال نو پکار چې بېهوشه شو دې بېهوشه پروت دی مور ورته ناسته ام الخیر او څوک لاسونه مږي څوک په لخپې مږي څوک په لږ ګوتې مږي څوک ورته چغې وایي سهار بېهوش او مازدیګر په هوش کې راغی نو چې سینګ په هوش کې راغی لومبې تپوس یې وکړ لومبې خلک ورته او کافر ته تودي ځکه مسلمانان خو نشته خو سره د نبي علیه السلام دار ارقم ته څوک خپلو کورونو ته لاړل لومبې تپوس یې دا وکړه وی ما ته د نبي علیه السلام حال ووایه چې هغه به څنګه لومبې تپوس خلق ته ټول خوار شو ملامته کوي چې د هغه د لاسه خو د باینده تکلیفونه تېر شو د هغه د لاسه بېهوشه شوې او دا وینې درنه توی شوې او چې د سترګې وغړولې نو بیا هم د هغه تپوس کې نو بعضې د قوم خلک هم ترې روان هغه وی نه ما ته فورا پته الو وایئ مور ولا الوه پخ نرم خوراک بېهوشه دی دا خولې نه یې وینې بېږي چې دا الوه وخوري بچې دا وخوره لږ د یو بوډۍ طبیعت برابر شي ساره داسې بېهوشه دا لږ یې اوبه وڅښه چې لږه تنده دې ختمه شي
وی مور ترسو چې د نبی علیہ السلام د حال نه خبر قسم دې کړه او بس سکو کم او دې خوراک دې خپل میوز دې ته محبت او مینه مال فورا د نبی علیہ السلام خبر راکې مورم وته ملامت کی مور خبرې رستو دي ما ته د خپل جانان الوای دما محبوب کم ځای څنګه دی لکه والته کول شروع شو اب هم زخمی اب هم خوږي خامخا به زخمی به خود به ما تعالی وای وی مونږ ته څه خبر مونږ ته څه پته لګي وی دا عمر خور د ام جمیل وی هغې ته پته لګي هغې نه تپوس نو بچی دی بیا مور کافره ده لا مسلمان نه دی خو بچی دی په بچي خامخا د خلکو رحم راځي نو مور یې زر لاړه د حضرت عمر خور ته ام جمیل کړه وی زه راغلی یم زما زوی دی ابوبکر او دقسې ساره داسې والې شوی دی او بېهوشه پروت و او تږي دی نهر نهور د وینې ته بیږي خو چې سترګې وغړولې نو د محمد نوم اخلي صلی الله علیه وسلم نو موږ خو موږ ته څه پته ده چې به کوم ځای کې وي او وی ته یې راته یاده کړې چې د هغې نه تپوس وکړې غریب ویارېږه چې که زه الو یم هسې نه ماله څوک تکلیف را نه کړي وی څوک ابوبکر زه خو یې نه پېژنم ځان یې ناغرضه نو خو ابوبکر نه پېژنم څوک دی وی زما زوی رستا نوم یې اخیستی دی وی د بل چا به یې اخیستی زه خو یې نه پېژنم یاره وی تورېږه چې ته دونه پرې خپل بچي پریشان یې در سره ځم چې زه وګورم پخپله ځان یې ناجام چې دا به څوک وي نو راغله نو چې راله حضرت ابوبکر ته وکتل نو په ژړا شو هغې خو پېژنده مسلمان رو په ژړا شو نو چې فورا حضرت ابوبکر تپوس کوي ام جمیل د نبي علیه السلام حال د خپل محبوب ذکر راته وکړه څنګه دی نو هغه یارېده مور ته اشاره وکړه وی مور دې ولاړه ده وی مه یارېږه ته وایه وی په خیر دی ټیک ټاک وی کوم ځای دی وی دارالارقم کې دی وی ما ولا بوزه مور ته یې بچې دا لږ خوراک وخوری مور چې مې نبي علیه السلام په دې سترګو لیدي د قسم دې پریشان یم خامخا په هغه به غذار شوي زخمي وي زه به وینم نبي علیه السلام نو پاسېدی کوم ځای شو په څو کسې یې ونیوه مور ورسره شوه د عمر خور ورسره شوه وی ښه دې وخت کې مه ځه چې لږه تیاره شي ولاړ به شو هسې نه په لاره څوک ګوتو مخې له درشي بیا غذارونه کړي نو چې نبي علیه السلام لا ورورسېدو پیغمبر علیه السلام یې ولید نو ډېرې وژړل او صحابه هم ورته وژړل او نبی علیہ السلام هم ورته وژړل وی د الله رسوله چې ته مې روغ ولیدې ټول غمونه مې ختم شو جوړ شو به ټیک شو د الله رسوله زما دې مور ته دعا مور یې کلکه کافره دوی سره به جنګ کوو حضرت ابوبکر صدیق سره او جګړې به یې ورسره کولې پلار دې کدین دې پرېښود او ورته کول به خورې وی دې مور ته مې د الله رسوله دعا وکړه چې زما دا مور خدای پاک مسلمانه کړي نبي علیہ السلام لاس اوچت کړه یا الله د ابوبکر دا مور مسلمانه کړي فورا خدای هغه مسلمانه کړي مور یې مسلمانه شو د حضرت ابوبکر غوندې شخصیت پایدار تکلیف تېر شو داسې نور صحابه حضرت بلال رضی الله عنه هغه واقعیت خو درته معلوم وبه یې نیوه نو د مکې په شګو به یې څنډه په ګرم شي او بیا به ګرم ځای یو ځای ته چا بوتلم د مکې شریفې نه بار پیرزا په ځای نه تخیم چې هغه بلال به ورته بوتل الله ته پته ده تاریخ کې څه ذکر نشته خو یو ملګري بوتلم دا هلته ډېر زیات پاتې شوی دی نو ما چې هغه علاقه وکتله شګ او ګرم او کاڼي او داسې یو پیم پکې شاړ غوندې او د کیکر بوټي و پکې ډېر زیات ما ته دا ځای دی دا په شګو به یې سم او د مکې ګرمي ډېره سخته ګرمي ده او بیا به یې ګرمې تیږې راواخېستې کاڼي او دا ګرم ګرم ډبرې دا به یې وله په دې سینه د پاسه کېښه هغې توبه مو او چې دې ته ساه نشي اخیستی مړ شي په دی او چې کوم زخم به جوړ شو شګې به یې وله واچولې او په دې هم نه پرېښوده ماشومانو له به چوکې ورکړې غنو والا چوکې ازغو والا چوکې
پیشا به دی وهی دی به راګیر که ووهل او د هغه د خوله کې یو ټکی بس پروت و الله احد الله احد الله یک تنها د خدای شریک نه دا بنیادی چیز دی الله یک تنها د شریک نه لري څه معنا په ذات کې یو دی او یاد وساتئ ورونو ګورئ چې څنګه دا شرک دی چې ته خدایان دوه ګڼې دا هم شرک دی چې د الله خاص صفت بدله د الله چې کوم خاص صفت دی دا چاله ثابت دی بدله دا هم شرک دا هم کفر د بنده او د خدای منځ کې فرق بساتئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر لوی شخصیت دی لیکن الله نه کم الله نه کم دی حضرت عبدالرحمن بابا سوئی وی داسې څنګه دی خدای مه ګڼه بېشکه چې بنده دی خدای مه ګڼه بېشکه چې بنده دی نورې کل واړه صفت دی پر او عربي شاعر وی لا يمكن السنا کما کانا وی هغه څه سنې نشم ویلی چې د پیغمبر د شان سره مناسب نشم هغه څه تعریف کولی خو دونه به ویم چې بعدس خو دا بزرګ توی قصه مو وی دونه به ویم چې د الله نه لاندې د هر چا نه د مرتبه اوچت خو خدای نه دی ګورې خدای نه دی او د الله چې کوم خاص صفتونه دي دا به نه ثابت که نبی علیہ السلام لا بل پیغمبر لا بل چا لا دا اللہ خاص صفت مون ثابت کو کاندې د کوي تبعه تبعه هر ځای هر وخت موجود څوک دی دا ادا صفت بدل دی او هغه څیزونه چې زمون په سترګو په لاسونو کې نه راځي عقل کې نه راځي چې هغې ته د غیب او علم وایي دا چا سره ښایېږي الله سره بنده به نه سره خطا دې څوک نو دا یو عقیده وه چې په دې عقیده د نبي علیه السلام جګړه وه په دقه څیز جګړه نه په بادشاه و نه په مال و نه په دولت نو شرک فی ذات چې دوه خدایان ګڼې شرک فی صفات چې د الله خاص صفت چاله ثابت کې بنده شرک فی الربوبیت هلکه وایي دا پالونکی خو الله دی وایي دا فلان کې هم لویول کوي او غټول کوي دیم پالل کوي دا شرک دا هم د چا صفت دی دا ربوبیت دا اللہ صفت بندہ لبنہ صاحب فرق مسائل باہر کے دماروں حضرت بلال بے ہوا او دا سے بے پچامکینوں نے ہوئی چیوی نے بدا غریب نبی او دا دقا یا ووازو اللہ احد اللہ یکتا شرک نہ پا ذات کے نہ پا صفتون کے نہ پا کارون کے نہ دو خدایان شتا نہ دریشتا یاو دے او نه د خدای صفتونه په بل چا کې شته او نه د الله په شان کارونه بل څوک نشي بل چې به خدای درکوي شفا به الله درکوي خیر او شر د الله په لاس کې دی الله به درکوي نور سپوږمۍ خدای پیدا کوي انسان الله پیدا کړی دی خدای د اختیار الله بل چا نه دی نو دی به بیا ووایه میودت حضرت ابوبکر صدیق پر لاره روانو او په دې غریب لوبې کې دی ماشومان یې موي او لوی یې موي پکاڼ یې موي او په چمکینو یې موي او دا پرېږده او دی وي نه الله احد د حضرت ابوبکر په زړه وسول مالک ته وله وایي وایي دا مرۍ خرڅی نه وایي ولې نه خرڅوي وایي په څو یې خرڅی وایي په دومره پیسو بس لال کور ته پیسې راوړې ولې ورکړې ابوبکر یې مو خو ډېر هوښیار ګڼلې دا د دومره پیسو خو نو په دې خو د په شان لس مریات کېږي او دې خو د خدمت هم نه ټوله شپه دغه احد احد چغې وه دې خو د خدمت هم نه دی د کار هم نه دی او دومره پیسې دې پرې راکړې وایي بس ته پرېږده ده کې چې کوم کمالات دي دا په بل چا کې دي ما دې پېژندلې نو چې کور ته یې راوست نو بلال ورته څه وایي د حبشې او د حبشې او ورته څه وایي وایي ابوبکر ځان لرې اغوښتې یم که خدای لرې اغوښتې یم الله اکبر که ځان لرې اغوښتې یم نو ښایه راته کار چې څه کار یې چې درته او که خپل رب لرې اغوښتې یم مه ونه پرېږده چې د خپل رب یې پاک
ما خپل خدای ته پرېږدم که ځان نه دی اخیستی م کوم خدمت ویې نه ما ځان نه نه اخیستی ما الله او زه د نن نه پسه ځان نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو اعلان وکړو وی ابو بکر سیدنا واعتق سیدنا وی ابو بکر هم زمونږ سردار دی او وی زمونږ سردار یې آزاد بلال ته سردار وی اعتق سیدنا زمونږ سردار یې آزاد کړه د غلامانو یې بچ کړه حضرت عمار او حضرت یاسر الله اکبر داسې به یې ووهل داسې حضرت یاسر رضی الله عنه په والو ټکولو شهید کړه غریب وهب یې اوچته او راخلاصو او په دې خپو کې به ورته پړي واچول او په ځمکه به یې راښکته جنګ په څه دی هیرو په دې نه دی چې پیسې دولت مان بادشاهي دقه یو ټکي باندې جګړه ده چې هغه به وي الله احد الله یو دی هغوی به خدای له شریک دقه یو ټکي باندې جګړه الله احد جګړه په دې نو دومره یې ووهه چې غریب شهید شو شهید حضرت یاسر او بیبی حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها هغه هم شهیده او په دومره بې دردۍ یې شهیده کړه چې د هغې مثال نشي پیش کېدی اوښې یې راوسته نو د خپې پورې وله پړې وتړه او یو پړې د اوښې پورې وتړه بل پړې دیخ پورې وتړه د خپې پورې او هلته یې اوښې پورې وتړه او دې دواړو اوښو ته ابوجهل وې دا اوښې روانې کړې اوښې خو ډېر لوی طاقت دی چې روانې کړې دا خپې د غریبې کولاو شو نو په جاړه شو نو یې ودروېده اوښې پې وی مه درته وایم چې نشي ټینګېدی دې سزا ته په میانځ به دې شلو ټینګېدی نشي زه درته وایم که نه پرېږدې دا نوي دین دی او دا زوړ دین دی قبول وی نه وی ولې جاړل وی ما خو په دې تکلیف نه دی جاړلی چې دا تاسو ما په منځ په دې مې نه دی جاړلی جاړم په دې چې ډېره ټپه مو پوټې نه غوندې ساه اوس په مې په میان دوه ځایه کې حساب رانه وخېږي جاړم په دې چې ارمان او افسوس زما په وجود څومره ویښته دي دومره ما کې ساګانې وي او هره ساه مې په دغه طریقه د الله د دین نه قربان کړی په دې جام نو بیا یې ورسره ډېر ظلم وکړي او نیزه یې راواغېسته او په هغې باندې وله ډېر د حیا په ځای کې غزار وکړو په هغې کې شهید دا د دین دپاره قربانۍ دي موږ څه وکړل موږ هغه څیز دپاره چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم را موږ له لار روان هېڅ نشته موږ څه وکړل موږ دین له څه قرباني ورکړه جماعتونو پورې موږ خنداګانې کوو په علماو پورې موږ خنداګانې کوو د دین نښې خو نن صدقه دي پیغمبر خو نشته چې ته د هغه لاس ښکل کړې صحابه خو نشته چې د هغه لاس ښکل کړې خو چې څوک درته د پیغمبر دین ښیي او په کوم ځای کې د پیغمبر دین ښودلی کېږي دغه دین دی که نه مسلمانه سوچ ته کې علماو پسې تک اندر کې تا نه څه پیسې دنه نه دولت دنه نه غواړي دین درته ښیي مونځ درته ښیي قرآن درته ښیي نیکي درته ښیي جنت لار درته ښیي دوزخ نه دې بچ کوي په دې دومره ورځو کې څو کال وشو زما تاسو سره ما درته چې د دنیا مطالبه کړم دغه چنده درته نه جومات له غواړم خپل کور لی نه تاسو مخکې په دې جومات ته فاصلګي دا دې تاسو یې وینئ په لاس کې هم نه خو دا چې راغلم یو شین شو خو دې دپاره شین شو چې تاسو نه خدای جنت والا کړي دوزخ نه خدای کړي دا علما هم دقه کړه جومات کې څه کېږي دارنګې وګورئ تاسو دا نیکان خلک تبلیغ والا او دا نور دوستان څه وایي درته خو دین درته وایي طالبان ستاسو په ټوکړو لګیا دي نو څه کوي نو خو دین زده کوي که نه قرآن زده کوي دین زده کوي نو ته طالب دشمن یې نو ته د جومات دشمن یې نو ته د مدرسې دشمن یې
مدرسه کې څه دي خو د خدای قرآن پکې ښودلی کېږي مدرسه کې څه شی دی د پیغمبر حدیث پکې ښودلی کېږي که نو سکول سره دشمني نه کوي یونیورسټۍ سره یې نه کوي او د خدای قرآن سره کوي علماو سره کوي نیکانو سره کوي ګیرې ته سپک ګوري پټکي ته سپک ګوري ولې ته خدای نه منې ته قیامت نه منې قبر نه منې دې له به نه دی ټول عمر به جنګ دی دا صحابه ستا پیشوایان نو دوی څه کړي دي تاسو او غلطۍ کمې خو په هر چا کې وي نو دا خو د 14مه صدي ده دا خو د صحابو صدي نه ده غلطۍ په چا کې نشته دې قربانو ته وګوره که نه دا به د قیامت پر ورځ د دې حساب کېږي احتساب به خدای کوي سمیه به مدري چې دې څه کړي دي ستا مور څه کړي بلال به مدري دا مې نیازبینو ده څه کړي دي تا څه کړي دا یاسر به مدري رضی الله عنه ده څه کړي دي او تا څه کړي دي بیا به موږ څه کوو رسول الله مبارک به م ولاړ حضرت آدم علیه السلام به م ولاړي او پیغمبران به م ولاړ قرآن به دې م ولاړي دا قرآن هسه وړې خبرې خو نه دي د دنیا ژوند دې تېر به شي چې په قبر ورلې خدای خبر څونه موده به قبر کې پروت دی او د قیامت لویه ورځ را روانه ده خو الله بس نه پیدا کړي افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون او څه چې ما بس د ماشومانو لوبو ټوک ماشومان چې دا غویان او جوړی او ټس ولا ورکي مات دي کې خټې ما لوبو ټوکو نه جوړ کړی ما خو لوبو ټوکو نه بیبي سمیه په دغه طریقه شي حضرت عمار به به حضرت عمار رضی الله عنه بچ شو بیا لیکن الله غلب یا لوی مرتبه مسجد قباء کې چې کله نبی علیہ السلام جوړو دی حضرت عمار په خلق و یو خخته وړله د به دوه خختې راوړله نبی علیہ السلام چې ورته وکتل ویح عمار تقتله الفئة الباغیة باغي ډله به دې وجني ته به شهید کېږي د باغیانو دا یو معجزه شوه د نبي علیه السلام کومه خبره چې د پیغمبر علیه السلام د خولې نه پیشنګویي ولي د وروستو زمانې هغې ته معجزه وایي دا عادت او دا عقل نه بعد دا د پیغمبر معجزه ده دا همیشه وي چې کله خدای وغواړي نو وي او چې کله خدای ونه غواړي نه د ډېرې څیزونه نه دي وي د ډېرو یې ویلي دي د ډېرو ورته پته و د ډېرو نه د لږو نه نو په جنگ صفین کې دی غریب ولګېد زخمی شو چاته وې ما له اوبه راوړې حضرت عمار نو چې اوبه یې وله راوړې هغه سړي وله د اوبو په ځای پیر محبوب پیغمبر نه چې عماره آخر مشروب به دې کړی لږ ساعت پس به آخر به کرش کې تی به ستا مشروبي دا باقي دی ډېره لویه مبارک چې عمار چې نن پس خپلو دوستانو محبوب پیغمبر نه چې عماره آخر مشروب به دې پیل لږ ساعت پس به آخر به پیش کې تی به ستا مشروبي دا باقي دی وی دا مې مشروب دی او ډېر خوشحاله یم نن ډېره لویه مبارکي دی عمار ته چې نن په خپلو دوستانو سره ملاقات کوي او سر دې راوکړه دوی کاسې کې د دین خدمت اسانه خبره خو دلته به یو سړی راشي او زما د اسلام خلاف به چغه وي تاسو به جنګ کړئ نو شرک او کفر خو د هغوی دینو او صحابه به هغې کې منځ کې ابو جهل راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د پیغمبر علیه السلام په شان کې ډېره سخته ګستاخي ډېرې کنځلې یې ورته داسې کنځلې یې ورته وکړې چې نبي علیه السلام کې خاندان کې نسب کې ځای پرې نه کړ حضور پاک چپ وغږېد هېڅ یې ونه ویل دیکھیں حضرت حمزه تر یو ښکار پرېږدي د ښکار نه راغی لینده او غشې ورسره
یو ښځې ورته ویل یاره حمزه ارمان که لږ ساعت مخکې راغلی وي دا رواره حالت کې لیدلی وی څنګه وی نن خو ته ابوجهل ډېر زیات بد راته وی ها وی بس نیغ دا ده به عادت ته و چې دې به نه بس ښکار به چې به راغی نو بیت الله له ورته نیغ ورغی بیت الله بس ابوجهل پکې ناست و ډله ورسره وه هغه لینده یو چته کړه دغه شی هغه لینده او ابوجهل دې کپرې دی راوبه وی تا زما رواره سره کار څه دی د هغه خپل دین او ستا خپل دین او که ایمان دکی او نری را میدان داسې سخت شړقې په سر ورکړي چې د ابوجهل د سر نه وینې روانې او وی ځکه نه وی ما کلمه وی دا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله که پلار کې زور را دی خلک ورپسې پاڅېدل خو ابوجهل وی غلی شه دې وخت کې دی په جوش کې دی عمر والا ډېر بې عزته کړی دی خیر حضرت حمزه چې کور ته لاړ په سوچ کې پرېوت چې دا خو ما جذباتو نه کلمه وړي زور دین مې پرېښود نوي دین مې قبول کړ دا مې څه وکړل وی ټوله شپه مې خوب ونه نو یې سهار راغلم بیت الله سره ودرېدل نو ما خپل خدای ته سوال وکړ چې یا خدایه ما خو خپل د پلار نیکه زور دین پرېښود او نوي دین مې اعلان وکړ جذباتو کې رالم غصه کې رالم او زړه مې مطمئن نه دی خدای چې کوم حق یې هغه راته وښیه وی پروردګار راته حق وښو ټول شکونه مې ختم شو ایمان راله خدای اړه کې مضبوط کړ دا هغه کنځلو خدای بدل دلته ورکړه ترې مسلمان چاته به تکلیفونه رسېدل څوک به وهلې کېدل او څوک به خدای پاک چې د چا په قسمت لیکلې وه هغه مسلمانېدل حضرت عثمان رضی الله عنه د هغه ترو نو د کجورو پوزکي کې به یې وتاړه پوزکي به یې تګې چاپېره تو کو په پړي به یې وتاړه او تره ته خو تره خو د پلار په دی وي څوک وتاړی نه شي کولی حالانکې ډېر لوی شریف النفس او لوی خاندان او د پاسه به یې پې پوزکي وتاړه او لوګې به یې ورته لاندې نه کړه دا تکلیفونه لیکن الله سره څوک نه دې خلقو سره دا یو په یو نبی علیه السلام شمېرلي دي یو په یو یې په ګوته کړي دي ابوبکر فی الجنه جنت ته بل عمر فی الجنه جنت ته بل عثمان فی الجنه جنت ته بل علی فی الجنه جنت ته بل یو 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 یې په ګوته ښودلي دي شمېرلي دي یو یو کفارو میټینګ ویل نبی علیہ السلام متعلق دی به څه چل وسره دا خو زمونږ ډېر خلک روان دی ورو یو یو کسې ملګري کېږي دا عمر پکې نوجوان حضرت عمر تورې واغېسته مړه وي تاسو له چل نه درځي ما لره دغه دی ورله دلته کښېنئ ښځې ما اله به زه کور ته ځم ډوډۍ به خورم اوبه به څکم تر څو چې مې د محمد صلی الله علیه وسلم سر نی پرې کړی دلته مې دله دی راو بس هغه خو حرامیان وو ته یې زندهباد وي مدلې راغې تورې نه تیکې نه وویست په لاره ورته یو صحابي په مخه ورغی حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه دی بل یو بل صحابي بعضې حضرات یادوي چې په مخه ورغې ورته یې وی عمره څه کې یاره د پلانکي ته ورځم او نوي دین خورئ ټول قوم کې اختلافات پیدا شو او نن یې نه پرېږدم سار به دې په توره وړم خو صحابي خو پټ مسلمان عمره دا کار ګران دی نه شي کولی نیت خامخا یې کوم عمره ګوره مه کوه ډېر لوی قوم یې دی یاره وي ما دې راځه دا قوم مړ کړي خو دا کار دی نه ورته وی نه شي کولی مه کوه بس دې پې پېښ شو وی لکت سعادت معلومېږي لکه چې تم ثابت شوی ثابت به وي دینه ته اوس لکه چې تا برابر کړه هغه ورته ما پرېږده ورشه د خور او د اوښې غم دی وایه ته چې د کومې ډېوې وجلو پسې ځې د هغې رڼا ستا د خور کور ته ننوځي پیغور نو عربو له خو پیغور لوی شي
بس فوراً لاړ نبي علیہ السلام یې په ځای پرېښود خور د خور نوم یې فاطمه و هلته لاړ او د اوښ نوم یې سعید ابن زید چې هلته څنګه لاړه اتفاق ته ګوره هغې یو استاد راغلی دی قرآن ورته ښایي حضرت خباب رضی الله عنه هغه چې وهه به یې غریب ټک او ته قرآن ښایي او دروازې ځان پسې د دننه نه ده چې عمر ورغې دروازې یې دیکه ورکړه دروازه بنده وه چې غوږ یې کېښود د قرآن شریف تلاوت یې واورېد اوهو دا خبره خو ټیک ده دا خو د ما دا خور او اوښې مسلمانان شوي دي نو د غوسې نه یې د تورې په هغه سټۍ باندې په هغه لاس موټي باندې دروازه واله ورلرکې هغې خو پې پېښ هغه استاد ته وی حضرت خباب ته وي داسې کار وکړه یو غاړې ته پټ شي کټلات دی او زه یو خیمه او دی خور ده نو بس خدای را پېښه کړې داسې چې کېږي چې دروازه یې ورته سینګ کولاو کړه نو دې اوښې د په پرزو نه شو او که لاندې ځای نه نو بره ځای شته ښه بره اوښې چې بره درې خورې دي او بره ځای شته الله بره اوښې چې بره ځای ډېر خو اوښې سره په پرزو نه شو او داسې لګیا دي چې دې خو ډېر زوروره او د تورې په دې موټي یې وایي دا خپله اوښې نو دا خور یې راغله چې یو خوا مې رور دی بل خوا مې اوښې دې خلاصې یې خدای به خلک غوندې چنده کې تعاون وکړي ښه ځکه زموږ د ډېر زیات کار پاتې دی اوس او قرضداري ډېرې پیسې را باندې قرضې پردی پیسې مې یو بل نه واخېستې هم پکې ولګول دا پرشونه پاتې دي پلسترې پاتې دي بره کار پاتې دی او ډېر کار پکې پاتې دی اوس او بار خو تاسو ته پته ده موږ چا نه چندې نه غواړو او نه چاته وینا کوو هم ستاسو په دې لږو لږو یې خدای برابره کړي نو زه د اخلاص نه لږ غوندې تعاون پکې وکړم یا که د چا سیمټ مونږ ته کمې دی که د سیمټو چا وس رسي نو څه بوری سیمټ که د چا وس کېږي ووایئ مانځله پس خیر دی ما هغه ورور ته ووایئ قاري صاحب ته فایض احمد ته څه سیمټ څوک اخیستی شي هغې هم ضرورت دی مونږ ته نور هم څه د بعضې څیزونو ضرورت دی نو دا خور یې ورله او د دواړو خلاصې کوي حضرت عمر څپېړه اوچته کړه دا خور یې په دا مخ او دومره مضبوطه څپېړه یې ورکړه چې د هغې د مخ نه وینې راووتې او د عمر په مخ پرېوتې بس چې داسې وشو نو بس خور هم د عمر خور وه وی لاس د خلاص او توره دې تېره چې څه دې خوښې توره د سره مونږ مړه کړه بس مونږ مسلمانان شوي چې ده دا خور دې اوښکو ته وکتل سترګو ته او دې وینو ته یې وکتل نو پړه کې راغله او ښې پرېښود توره یې کېښود وی تاسو څه وې ما ته وښایه وی نه نه ښایي ته پلیت یې ته کافر یې تا ته مونږ دا نه ښایي وی څه چل وکړم وی لاړ مې بس حضرت خباب رضی الله عنه پوه شو پوه شو چې د نبي علیه السلام بیګانه دعا عرش ته رسېدلې اثر شوی دی بزر د کټ د لاندې ای عمر قسم مې ته چې د چا مرګ پسې دی بیګې ستا د ایمان دپاره دعا ستا خیر خواهی پسې ګرځي او د شپې نبي علیه السلام بیګا دعا کړې ده اللهم اعز الاسلام باحد العمرین خدای په دې دوه عمر کې یو مسلمان د ده نوم عمر او د ابو جهل نوم عمرو ابن هشام دلې تغلیب ورکړي دی کې یو مسلمان کې دی بېګا دعا غوښتې نو ته مرګ پسې ګرځي هلې خیر لټئ ته مرګ پسې ګرځي وی لمبل وی ته وایه سړي وی ما ته خوش ووایه که نه نو چې څنګه یې پاڼه راواړوله قرآن حکیم به په تختو لیکه د کجورو په تختو به یې لیکه په ډبرو په کاغذ نو د نبي ځان په منځ کې چې تختې راواغېسته لومبی ایت عجیبه دی لومبی ایت هغه داسې دی چې انی انا الله انی انا الله ظالم لا اله الا انا ما سره شریک
فاعبدنی زما عبادت واقم الصلاة لذکری او زما د پر ما د یاداش کما یادې نه منځو په مانځه مې یاد دا لومبی آیت دا الله د توحید او چې دی اورېد دی پړه کې اثر وی دی چې د نبي علیه السلام نو بس خوشحاله شو نبي علیه السلام دا اول ته هغه ته اطلاع رسېدله چې عمر د مرګ پسې راوتې او توره ورسره صحابه هم پریشان پیری سنگ دار ارقم ته ورننوت صحابه وی صاحب هغه دی راغلی نبي علیه السلام هم ډېر بهادر وی دې خوا شئ وی که په ښه نیت راغلي هر کلی به ورته وویل او که په غلط نیت راغلي د ده په دا توره به دې دا سم حضور پاک ور منډه کړې ور تیز شو عمر یې د دقه ځای نه کلک کړو هغه بهادر عمر په رپېدو شو او رستو بیا وی رستو وی قسم دې که داسې حال را باندې چې ته راغلي چې د نبي علیه السلام لاس مبارک مې ګریوان ته راورسېد وی د سر د ویښتو نه د نوکه پورې مې د وجود نه خولې وبې وایه عمره په څه نیت راغلی شابه وایه د الله رسوله د ایمان په نیت مسلمانېږي کلمې ووې او ټولو صحابو د خوشحالۍ نه وی الله اکبر خوشحالۍ نه وی الله اکبر او جناب فرشتے سوئی اسمان کے فرشتے ابن ماجہ کے حدیث تھے ابن ماجہ پہ حوالہ درتا ہے ابن ماجہ کی سری استبشر اہل السماوات بے اسلام عمر دلتا جسن مسلمانان خوشحال دیو بلنا مبارک باد ورکی مبارک سے عمر مسلمان شو نو پوا اسمانونو کے فرشتے یو بلتا ترغاڑو دی مبارک باد ورکی مبارک سے عمر مسلمان شو خدای مسلمان ور یو وی دا الله رسوله دا دین حق دی که نه یو ولې حق نه دی نو یې پټ ولې ناست شو وی ما ته لا ډر نشته وی زه خو پې ورغلم راغې د بیت الله سواله وکړې وی که څوک مې پېژني خو ډېره ښه ده او که څوک مې نه پېژني نو انا عمر بن الخطاب اوس هغې ناست دي چې د نبي علیه السلام سر پر هلته ناست دي او یې مې ایمان راوړه ښه مسلمان شو ښکار لته په خپله ښکار ما ایمان راوړه او که چا کې زوري را میدان ته شي نو ګرم ځای له سوخپه نه وړي په غریب هر سړی ورځي په مضبوط پهلوان څوک نشي ورځي چا کې جرأت نو چې بیا پاسېدی نو والته کولم شروع دي لیکن خدای یو کس مسلمان دی یو کس مسلمان بهر کې زمارو دغه تکلیفونو سره اسلام خود د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذات اقدس د بیت الله خوا کې یو ځل لمونځ ابو جهل وی څوک به لاړ شي چې د فلانکې قصاب خانې نه یو پیروان راوړي مونږ خلک ته لرې یاد لرې اصل کې عربی کې سلا لفظ دی سین لام پیروان چې کوم غوا لنګ شي او بچې په هغه کوم غلاف کې بندي هغه کوم غوښه کې د وینو ډکي پیروان ورته دا به څوک عقبه ابن ابي معيط سپېره پاسېد لاړ راویوړ چې راویوړ څه چل ورسره وکړم نو نبي علیه السلام ته اشاره وکړه چې دې په سجده پرو دي په دې ملی ولګېد نو حضور پاک له په ملا لګېد چا کې جرأت نو چې ته وګورې حضرت فاطمه ته چا لوی ماشومه وه ماشومانو ته خو څوک غږ نه کوي په منډه راغله هغه شی د نبي علیه السلام د پلانه دا عقبه ابن ابي معيط یو ورځ راغی او پیغمبر علیه السلام ته دغسې ګریوان ته لاس واچوه تا ویې کوه او نبي علیه السلام ناست و چې زور یې ورکړه په دې کونډو پرېوت حضرت ابوبکر صدیق راغی هغه ته خلاص اتقتلون رجلا يقول ربي الله ظالمان اخوي چې رب مې الله دې نو تاسو یې وجه او حضور پاک کې هر قسمه طاقت و دې وخت کې د الله حکم دا دی چې ته بغیر رستو به سره ګو غږ به بلکل په دې هر څه ناکام شو
یو ځل ته ابو جهل وی ذکر ته پیغمبر وی د پیغمبر خو څه معجزه به کړ وایه کړ وی دا سپومه برته نیمه نه کړ داسې معجزې به یې غوښتې چې سړی و چې په دا سر مې ول چکول کولک خدای مې بې خو باس جبل ابي قبیس ته وختل وی راځه الله نے سوال وکړ الله وی کوم دا معجزه کوم راویښې جبل ابي قبیس ته وختل وی ښه که دا سپومې نیمه شوه بیا به مې ومنې بیا الله سپومې دوه ځایه نیمه د غر نه یو طرف ته شو نیمه د غر نه بل طرف ته شو اقتربت الساعة وانشق القمر نو چې څنګه نیمه شوه نو هغې څه وې وی دا دې نظربندي وکړه په موږ جادو دې وکړه وی ښه نو زما نظربندي خو په تاسو کېږي وی یو وی د بار خلکو نه تپوس جادو خو تاسو باندې وشو وی با خبره ټیک ده نو چې کومې قافلې په لاره د مکې را روانې وې روز به پس راج هغې نه تپوس وکړو تاسو په پلانکۍ شپه څه نه ولیدې یاره ویل سپومۍ په میند دوه شوې وه وی اوس منې که نه یاره وی غټ جادوګرې په ټوله دنیا د چادو چلي آیا دا ټوکې به یې کړو بهر کیف څه واقعات به درته بله جمله اچھا دې په انداز تاسو ورونو په دې اندازه باندې ځان پوه کړئ چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په مبارک وجود د هغه په صحابه د دین څونه قربانۍ راغلې دي موږ څوک نه مو مال کې څه قرباني ورکړه نه مو په جان کې څه قرباني ورکړه نه مو په اولاد کې څه قرباني ورکړه الټه را دین پورې خندا بېلې کړه نیکانو پورې خنداګانې بېلې کړو جوماتونو مدرسو پسې او په عالمانو دیندارانو نیکانو ګیرې پورې پټکي پورې خنداګانې بېلې کم از کم د دې نه ځان ساتي مالګ روان دي د دنیا د هر څه پاتې دي دا بچي پاتې دي دا مال پاتې دی دا کارخانه دې پاتې ده دا موټر دې پاتې دی او که د چا ریړه او خر دی هغه دې پاتې دی دې قبر حساب کتاب به را سره کېږي او حضور پاک چې د کوم دین لپاره محنت کړی دی او خواري کړې ده هغې له به مونږ هم کار کوو رب العالمین دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم مونږ روان دي السلام علیکم ویلکم ټو مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل په دې بیان کې تاسو واورېدل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صحابه کرامو باندې ظلمونه سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم دا اوریدلو دپاره د مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ جزاک الله